السلام علیکم عزتمنو نننې زمونږ د اهم معلومات ته دا ویډیو د سره امخا وګورئ او سکیپ یې نه کوئ ځکه عزتمنو چې هوایي پرډزو په باره کې د سره زمونږ ټول معلومات دی نن چې دون دغه شانتې داسې تلم او چې ومې کتل نو یو کس په هسپتال کې دغه شانتې پروت او په سر باندې په هوایي ډز باندې لګېدلی و چې د هوایي ډزو څه انجام دی اخر کې زمونږ دا ویډیو د سره تر اخره پورې تاسو ته به پوره معلومات در ورسېږي د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګي وکړم تاسو که چېرې زمونږ په دې چینل کې نوي وئ مهرباني وکړئ زمونږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې سره د ټلۍ نشان ووهئ د هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي مینهوالو چې خپل حال څنګه خوشحالي وي او چې په ډزو باندې کمې پیسې ورکوئ هغه پیسې چې ته په محله کې یو غریب له ورکړئ یا غریب ماشومانو ته ورکړئ یا یو غریبې کورنۍ ته ورکړئ څه به موشي د دې نه غټ اجر نشته دی او د دې نه غټ اثر د دې نه غټ ثواب هم نشته دی چې یو غریب سړي ته هم روپۍ ورکړئ هوایي ډزې مه کوئ ځکه چې دې سره د غریب سړي کور لوټي شي او د غریب په زړه باندې چې څه ارمان وي هغه ارمان وله تاسو په نیمۍ کې وله پرېږدئ مینهوالو هېڅکله هوایي ډزې مه کوئ او د ډزو نه پرهیز وکئ ځکه عزتمنو چې تاسو د دې ماشین یا د تمانچې خولې پاس واړوئ تاسو دا سوچ وکړئ چې دا مردکې به کم خواته ځي او دا به په کمې باندې ځي تاسو چې لږ غونتې سوچ وکړئ تاسو به هېڅکله بیا به ډزې به اوبه نه کوئ ځکه چې دغه مردکې ځي یو د غریب سړي د بچي په سر کې ښخېږي یا یې په تنه کې ښخ شي هر ځای کې ښخ شي خو په نقصانات دي ګټه یې نشته دی مینهوالو همیشه دپاره د هوایي د ډزو نه خپل هم پرهیز وکئ او بل ملګري هم د هوایي د ډزو نه منع کړئ زموږ عزتمنو نننۍ معلومات ته د دې ځای پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ خوا کې سره د ټلۍ نشان ووهئ د هر یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي